بسم الله الرحمن الرحیم زو ڈی ایس پی شبقدر چکم دینو دو ان قریب چکم لوک اختر را روان دی دغه حواله سره زبه دا یو سو خبری پیش کم او عوامو ته د پیغام په شکل کې او هغه داری چې نمبر 1 زما د ټولو عوامو ته زما د طرف نه د پولیس د افسرانو د طرف نه او د ټول محکمه له طرف نه مونږ زه په استدعا کوم چې را د خلکو له فکار دادی چې دا یو مقدسه یو محترمه میاشته چې دا کم اختر روان دي نو دا نه چې را د ډزې په دې کې وکی دا ډزې چې کم دی دا میاش په دې ډزو باندې زغلول یا د دې خوشحالي دا چې کم دی نو شران او دا چې کم دی نو د قانون مطابق چې کم دی نو دا جرم دی او دا هوایي فایرینګ چې کم دی نو دا یو کبیح او یو لعنت دی ځکه چې دې سره چې کم دی د چا دشمنی وي څوک چې کم دی د هارټ پیشنټ وي څوک چې کم دی نو د چا سم مسلې وي د چا سباله د ماشومانو پرچی وي زنانه دي د دې فایرنګ سره چې کم دی نو هغه پوره چې کم دی نو هغه کورونه هغه زنانه هغه بوډا بوډایګان چې کم دی نو پوره په هوپ حراس کې راشي بلکه هغه ته نقصان دی د دې هوایی فایرینګ نه چې کم دی نو هوایی ګولې نه څوک لړشي او رچا په سر باندې ولګي نو څوک ټماټر ولراغلي څوک په کم دی نو بازار ته راغلي څوک په تراولتی لی څوک په جمعات لته لی دا په سکه لړ د نه په دشمنی و نه په پټی باندې دشمنی و نه سبب سره باندې دشمنی و نو زه خلکو ته دا اعلان وایم چې را کم اس کم زبر شبقدر سب ډیویژن په بیس باندې خبر وکم چې هوایی فایرینګ چې کم دی نو نه کوي او چې څوک هوایی فایرینګ کوي نو زمونږ ایمان او اسلام داري مونږ به د معززینو سره شریکو مو د مفتی صاحبانو د علما کرام سره به مونږ په دې کې میټینګونه کوو مونږ به ورته چې کم دینو په جمعات کې اعلان هم وایو چې را دا جرم دی دا مکه وای نو زه بیا چې کم دینو د په استدعا سره دا وایم چې را د هوایی فایرینګ نه اجتناب او ګروز کوي نمبر 2 دا کم الکان دا ینګ جنریشن دا چې کم ون ویلینګ کوي په بازارونو کې په موټر سایکل باندې نو دې ته به مونږه پولیس ادرولي پولیس په الټی زه په ځای باندې کبندي چې څوک هم دا چې کم دی وایلیشن کوي نو دغه موټر سایکل او دغه کاغه ارسمرا څنګه سړی د دغه خلاف په کم دی نو کار کوي او نمبر 3 چې کم دی نو زه د بازار کې د تاجرانو ته تا او زما د ټول دکاندارانو او ورسره د ټول عوام الناس ته زه دا وایم چې د اختر شپې وزیري خپل دکانونه خپل تجارتونه سمبال ساتي خپل دکانونه په وخت باندې بندوي که چا سره سپیسي لشل لوپی او چا سره باری رقمي او هغه ته سم مسلې به شک هغه د پاغ خپل کنسرن پولیس سټیشن کې چې کوم دی اس ایس او تا ما تا تانیدار تا مونږ ته روايي او مونږ به هغه تباکې دا سپورټ ورکو او هغه چې کوم مقام نه روانيږي هغه مقام ته به مونږ رسو او کاغه د بلی ضلع سره تعلق ساتي ان شاء الله مونږ به بلی ضلع ته ویلي مونږ به بلی تانی پولیس سټیشن موبایل ته مونږ ویلي او مونږ به هغه ته سپورټ ورکو او مونږ کور ته ان شاء الله امانت رسو.